کیدای شي یو څوک همداسې پوښتنه وکړي چې الله جل جلاله خو مخکې نه خبر و، صحیح شو، او هر څه د هغه په علم کې و، هر څه د هغه په هغه علم کې و، او هر څه ځان سره لیکلي دي. دا لیکل اوس څه معنا لري؟ الله جل جلاله خو داسې هم کولی شو چې همدغه جنتیان یې راخیستي وای، په جنت کې جنت ته یې بولي وای، او څوک چې د دوزخ مستحق دی یا بد عمله دي هغوی راخیستي وای په دوزخ کې اچولي وای. الله جل جلاله څه کولی شو کنه؟ نو بعضو خلکو ته دا فکر پیدا کیږي چې الله به داسې کړي و کنه، ایس د دنیا ته، د ژوند ته، د عبادت ته، د تکلیفونو ته ایس ته هم ضرورت نه و، همداسې به کړي و، قصه به ختمه شوې وه، په لنډو به ختمه شوې وه، صحیح ده. خو د دې پوښتنې جواب دا ده، بهترین او اسانه جواب یې دا ده چې هغه څوک چې هغه الله جل جلاله په جنت کې اچولی دي هغوی خو به شکایت نه کوه، هغوی خو به خوشحاله و، صحیح ده، ځکه جنت کې نعمتونه دي، خوشحالیانې دي، غم نشته. لیکن هغه څوک چې هغه په دوزخ کې دي هغوی خو به حتما شکایت کړی و الله جل جلاله ته کنه، چې موږ دې ولې دلته راوستي یو. نو الله به ورته ویلي وي چې تاسو داسې ځکه مې دلته راوستي یئ چې تاسې به که چېرته ما پیدا کړي وی نو بد عمله به وی، گناهګاران به وای، کافران به وای، دا به وای، هغه به وای، نو تاسې مستحق وای د دوزخ، ځکه مې راوستلی یئ. ورته ووایي چې الله جل جلاله ته چې الله یو چانس خو به دې راکړی و کنه، یو فرصت خو به دې راکړی و کنه، صحیح شوه. نو د دې لپاره چې سبا څوک شکایت ونه کړي چې زه دې الله ولې دوزخ ته راوستم، ولې دې ماته عذاب مقرر کړ، نو څوک به د شکایت حق ونه لري. په دې باندې اسانۍ باندې خبره ختمېدای شوه، لیکن د یو شکایت جای باقي پاتې کېده که نه پاتې کېده، صحیح شو کنه؟ یعنی دوی یو شکایت، یو عارضه الله ته وړاندې کولی شوه چې الله مونږ ته به یو چانس راکړی و، که مونږ د هغه چانس او د هغه فرصت باوجود مونږ تا عبادت نه وای کړی، ژوند دې راکړ، هر څه دې راکړ، خو بیا هم عبادت ونه کړ، نو صحیح ده، مونږ به مجرمو. نو د دې لپاره چې سبا چاته ګیله، چاته اعتراض پاتې نه شي، الله جل جلاله مونږ تاسو ته دا ژوند راکړ تر څو په خپل اختیار باندې یا د جنت لاره غوره کړو نو جنت ته برسېږو، یا د خدای نه کړه د دوزخ لاره غوره کړو نو دوزخ ته برسېږو، صحیح شوه. نو هر انسان په خپله باندې یوه لاره ځان ته انتخابوي، یا د خیر او یا د شر. وګوره تاسو یو عملی مثال درکم، که یو نفر هغه راجیک شي او دا ووایي چې زه قرار په کور کې کینم، الله جل جلاله د رزق وعده کړی ده، نحن نرزقکم، زه تاسو ته رزق درکوم، نو الله به ماته رزق راکوي، زه قرار کور کې کینم، هیڅ نه کار کوم، نه منډه وهم، نه تکلیف کوم، هیڅ هم نه کوم. نو ته ماته ووایه چې الله به دې کس ته رزق ورکړي؟ نه ورکوي کنه، ځکه په خپله باندې دغه د رزق اسباب مراعات نه کړل، د رزق اسباب استعمال نه کړل، قرار په کور کې کیناست، صحیح شوه. نو همدغه رقم که یو څوک د جنت لاره په خپله ځان ته انتخاب کړي، جنت ته رسیږي، لیکن که قرار کیناست سست او په دین باندې عمل ونه کړ، الله ته ځان ونه رسو، نو دا واضحه خبره ده چې دوزخ ته به رسیږي.